د وزیرستان د غرونو دغه تنکی ځوان په خپله هم دا سوچ نه و چې زه به یو وخت د پښتنو رهبر جوړیږم، زه به د پښتنو هغه ستوری جوړیږم چې په رڼا کې به دا قومونه خپل د ستونزو د حل کولو مزل کوي، زه به هغه څوارلسمه سپوږمۍ یم چې دا کوټلي ګامونه به خپل قدمونه په رڼا کې اخلي او مزل به کوي، مخته به د ترقۍ په خوا روان وي. د 2018 پورې دغه ځوان یو عام ځوان په خپل علاقه کې په چار چاپیریال کې که یو چا پیزنده، خو په ټول کام کې خلکو دغه سړی نه پیزنده. لیکن اوس دغه د پښتانه مشري کوي، د پښتانه ترجمان دی، پښتانه یې خپل رهبر بولي، خورا ډېره مینه ورسره لري، ډېر محبت ورسره لري، او د راتلونکي نسل بادشاه خان یې بولي، صمد خان یې بولي، فکر اپی یې بولي. دا څوک دی دا شخصیت؟ یقینا تاسو به پیژندلی وي، دا دی منظور احمد پښتین. هم کو بیرونی فنڈ کہنے والے لوگو، ان کو ایک پیسے کا ثبوت نہیں ہے جبکہ یہ خود 33 ارب ڈالر لے چکے ہیں. پاکستان یا کشمیر بنے گا خود مختار، آپ کس نعرے کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ہندوستان کیوں بنے گا؟ یہ کشمیری ہیں، بتائیے کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی منظور، صرف آپ بتائیں، ہم تو اپنے وطن کی مکمل آزادی چاہتے ہیں، انڈیا اور پاکستان دونوں. کشمیری ہے بھائی، آپ علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر نہیں جاری کر سکتے ہو، آپ مسنگ پرسن کو رہا کر دو گے. چتوئی دا پشتونخوا وطن نا جہنم دا پنجاب نے جنت چڑھ کر جائے، سماج کے ایسا پل پولیس وراث چڑھ کر جائے. دا اس چکم واقعات کی یہ دکھ سرطا سوئی ہو بلا خبرہ چھ چوک توجہ نور کے بھی دا خواہ رب سمرہ بدنامی گرہ دے واقعات سرا دا ترہا گریب پنام باندے پر دنیا کے یہاں دیکھو اولتا دنیا کون سے طرح سے دلے دا تلا ترہا گر یاد دے گی. کوئی نظام نہیں ہے یہاں، صرف وی کو ڈالے ہیں. اس نظام میں ڈالوں تو کا نہیں مانا جا رہا ہے، وی کو ڈالوں کے ذریعے یہ چلا رہے ہیں نظام کو. پښتانه آپ سر سوائے مش یار زندیان یو ورځ په خپل سټینډ واپس نن خلک فکر دنه کوي، تاسو هم سټینډ واخلئ خپل خاورې په خاطر یو خلک، خیر د ټول عمر د تنخواه لپاره کار کوي، یو ورځ د خپل خاورې لپاره هم. منظور احمد پښتین به تاسو پیژنئ، لیکن د منظور احمد پښتین دا دومره خوندوره او ښایسته څیره، دا دومره دنیا ته را جلب کړې څیره، دا منظور پښتون څوک دی؟ آخر په منظور پښتون کې هغه ګوهر نایاب چشتی چې خلک خپل ځان ته را جلب کوي، خپل ځان ته را کشي؟ په منظور پښتون کې کم هغه مازغه پراته دي چې خلک خپل ځان ته را کش کړي؟ منظور پښتون کم داسې خبره کوي چې خلک ډیر په غور او په مینه باندې د ده خبرې اوري؟ که هغه پښتانه دي، که هغه پنجابیان دي، که سندیان دي او بلوچان او د کشمیر خلک دي، ټول مظلوم قامونه منظور پښتون د ځان ترجمان بولي. آخر په منظور پښتون کې داسې څه دي؟ منظور پښتون د نورو سیاسي مشرانو سره څنګه جلا انفرادیت لري، څنګه جلا یو څیره او یو کردار لري؟ نن پر دې باندې غواړم چې د تاسو سره یو څو خبرې وکړم. تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان کې سیاست یو جلا شکل او صورت غواړي، یو جلا سیاسي میراث غواړي، د زر او د زور قوت او طاقت غواړي، سیاسي میراث غواړي. که چیرې ستا پلار او نیکه غټ سیاستدان نه ولو، نو ته غټ سیاستدان نه سي جوړېدی. سیاست خورا ډېرې روپۍ غواړي، ښه ښایسته کالي به دې اغوستي، ښه ښایسته صدرۍ به دې اغوستي، توپک ماران به شاوخوا در باندې راکوړی، واسکټ به دې ښه واسکټ اغوستي، په خبرو کې به دې ډېرې خورا جذباتي او ډېرې عجبه نادرې خبرې، ځکه بیا خلک ستا خوا ته متوجه کېږي. مگر منظور پښتون داسې هیڅ نه لري، نه سیاسي میراث لري، نه د زر او د زور خاوند دی، نه توپک ماران شاوخوا ته لري. منظور پښتون یو ساده سوچا سره خولۍ پر سر یو ملنګ انسان د خلکو زړونه ګټلي دي. منظور پښتون نه د اسټبلیشمنټ سړی دی، نه د اسټبلیشمنټ په باغیچه کې راغټ سوی دی، نه د ګیټ نمبر 4 سړی دی. منظور یو آزاد او خپلواک سړی دی. منظور هغه خبره کوي چې ما او تا لیدلې ده، ما او تا محسوسه کړې ده. منظور زما او ستا هغه کامونه سره را یو کړ چې دوه ورونه نه سره یو کوي، دوه تربرونه نه سره یو کیږي، یو کام نه سره یو کیږي، په آپس کې تاو تریخوالی، دشمنی او یو د بل نفرتونه پټوي، خو منظور پښتون دغه ټول کام پر ځان باندې راکوړه کوي.
هغه خبره ورته وکړه چې نور خلک هم کوي، خو د منظور په خبره کې داسې معلومیږي چې اخلاص دی، ځکه ټوله دنیا غواړي چې منظور پښتون واوري، ټوله دنیا غواړي چې منظور پښتون څه وایي هغه په غور باندې واوري. نن سبا خو یې صرف پښتانه نه، هغه د پنجاب او اسلام آباد که سیاستدانان دي، که صحافیان دي، که دانشوران او تبصره نگاران دي، دا ټول د منظور پښتون د عاجزۍ، د ده د ملنګۍ او د ده د سیاست معترفه دي. بیکاز وہ دلیر لوگ ہیں، سچ بولتے ہیں اور وہ کھڑے ہو کے جہاں ہوتا ہے وہ ایک ہی بات کرتے ہیں، کوئی دوسری بات نہیں کرتے. ان میں انہوں نے کسی نے کوئی کمپرومائز نہیں کی کسی قسم کی. اب منظور پشتین صاحب کے اوپر ایک اور ایف آئی آر کٹ گئی، کیا فرق پڑتا ان کو؟ پتہ نہیں کتنی درجنوں کے حساب سے ایف آئی آر ان پہ کٹی ہوئی، اور ایف آئی آر کاٹنے کے ساتھ اب بندہ اپنی سوچ تبدیل نہیں کر لیتا یا نظریہ تبدیل نہیں کر لیتا. نظریہ نہیں تبدیل کر لیتا بیکاز یہ لوگ بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں اور دکھی لوگ ہیں، اور ان کے دکھوں کو آپ ایف آئی آر کے ساتھ نہیں دبا سکتے. زما اوستا تر عمر کم دا غزوان نن سبا د پښتنو خورا غټ لیډر دی. منظور پښتون دغه کوالټی لري ځکه د خلکو په زړه کې ځای جوړ کړی دی. منظور پښتون پیچیده خبرې نه کوي، منظور پښتون غټې غټې فلسفې نه وایي، منظور پښتون یو عام خبره کوي، منظور پښتون زما اوستا مجلس کوي، منظور پښتون هغه مجلس کوي چې دغه وطن زخملی دی، دغه وطن ګاللی دی دغه زخمونه. منظور پښتون زما او ستاسو د دردونو طبیب دی، ځکه یې خلک ځان ته راجلب کړي دي، ځکه یې خلک پر ځان باندې راکوړه کړي دي. د منظور پښتون په عقله به خلک منفي تاثرات هم لري، خلک به یې غداره هم بولي، پتوایو به هم ورباندې لګوي، دهشتګرد به یې هم بولي، خو منظور پښتون د خپلې خاموشۍ په وجه هر چاته خپل پیغام د هغو و مزغو ته رسولی دی. منظور پښتون په چا تنقید نه کوي، منظور پښتون په چا پسې سپکې سپورې نه کوي، منظور پښتون ډیر سوچا او ساده او سنجیده مجلس کوي. منظور پښتون د منافقتونو او د دې پیچیده سیاسي فلسفو او پالیسۍ جلا دی. منظور پښتون که فلاسفر دی هم په خبره یې سر خلاصیږي، که یو عام تینکی 14 کلن 15 کلن ځوان دی، د هغه هم د منظور پښتون په خبرو سر خلاصیږي. که د اتیا کالو سپین ږیری دی، که یو سپین سرې ده او که یو ځوانه پیغله ده، ټول د منظور پښتون په مجلس باندې پوهیږي. منظور پښتون یو سوچا او ساده خبره کوي، ځکه منظور پښتون نن منظور پښتون دی، ځکه دغه ځوان چې خپل ځان به شاید نه ورته معلوم چې زه به د 14 سپوږمۍ جوړیږم، زه به د دې کام ترجمانی او رهنمایی کوم، زه به د دې لشکر سالار یم، ده ته شاید خپله هم نه و معلومه. مگر داسې وسی تاسو که چیرې غور وکی او د لیډرانو د پیدایشت او پایشت وجوهات ولټوئ، نو په ډیر غمزپلی په ډیر جهل دور کې داسې ځوانان داسې خلک راپورته سوي دي چې بیا یې خپل کام د ډیرو غټو مشکلاتو څخه، د ډیرو غټو ستونزو څخه خلاص کړی دی. منظور پښتون یو بله خوبی دا هم ده چې هغه امن پسند دی، هغه د مینې خبره کوي، هغه د محبت خبره کوي، هغه د یووالي خبره کوي، هغه د کوټیو د پېښور و د وزیرستان په مابینځ کې تفریق نه کوي، هغه د کوټي شهیدان هم یادوي، د پېښور شهیدان هم یادوي، او د وزیرستان زخمي وزیرستان هغه شهیدان او قبایل هم یادوي. منظور پښتون ټولو ته په یوه نظر ګوري، ځکه منظور پښتون د ټولو په زړو کې ځای جوړ کړی دی. منظور هغه سیاست نه کوي لکه نن سبا چې په پاکستان کې رواج دی، منظور پښتون هغه سیاست نه کوي لکه نور سیاسي خلک چې کوي، منظور پښتون سوچا او ساده خبره کوي چې د خلکو مازغو ته رسیږي. منظور پښتون نه توپک سالار دی نه زر او زور لري. نو دا د منظور پښتون د کردار هغه وجوهات دي چې منظور پښتون یې د نورو څخه جلا کړی دی. زموږ او ستاسو خلک همیشه یو سوچا او ایماندار سړی خوښوي، عاجز پسند سړی خوښوي، ملنګ طبیعته سړی خوښوي. د نفرتونو او د بغض او د حناد ډکې خبرې زموږ پښتانه نه خوښوي، ځکه منظور پښتون همیشه د مینه خبره کوي، او دغه خبره نه صرف په پښتنو کې ځای جوړ کړی دی، بلکې سوکه سوکه اوس هغه خلک چې یو وخت کې د منظور پښتون به یې غدار بلی، دا به د را او د انډیس ایجنټ بلی، دا به یې په مختلفو نومو یادوي، خو اوس
ټول دغه گواہی ورکی چې منظور کوم خبره کوله هغه سیدی نو دا د منظور پښتون یو جلا شخصیت دی چې د سیاستدانانو او د نورو مشرانو سره جلا کی نو موږ د الله څخه د منظور پښتون د ش ژوند او د ډیر ژوند خواست کو چې الله پاک و د ته ژوند ورکی او د دې چې کوم دغه جدوجهد دی په دې کې د خدای بریالی او کامرانه کی مننه.